نو د مر خو پته نه لګي چې نه لګي او ځوان راشه ملا صاحب تکینا مولوی صاحب زما ذکر قرآن کې شته که نشته دی هغه به سوره کاف راواړئ انهم فتیة آمنوا بربهم وزدناهم هدى دا ځوانانو اصحاب کاف دا ځوانانو دوی خپل ایمان عقیده بچ کولو لپاره کله چې وخت د ظالم د بادشاہ دی هغه شرک ترا بلی کفر ترا بلی دو سوچ کو شپک دی یهودی هر څومره چې دی دوی سوچ کو چې زمونږ ایمان نه بچ کیږي من که دی قوم کې پاتې کېږو نو ایمان نه بچ کیږي نو روان شلل آخوا لاړل اوږدې قصې دي نچوڑے راخلما آخوا روان شل غارت از والفتیت والکاف ریزوان دا اللہ لحاظو کا دا سے زوان شاہ چستا ذکر قرآن چے کم کڑے دے دا سے زوانو گرزا داغا زوانانو پر نقش قدم لاڑی کم دے کے چاگا ولاڑ دی التبت ولاڑی آغا سی شکن زوانائی کے بری برکتی ستا عمل کے برکتی لگ عمر کے ستا نبا اللہ آغا کارو نواقلی چی اس پن گرے نئے اتیا سلسل کالو کی ندیا غستی اے مولی سے دا کم زوان قرآن صفت کرے دے او دا غزوان صفت کرے دے راشا قرآن گورا سورہ یاسین دغل توم یا زوان دے قاضی مفتی مولا نہ دے خوشوی امی سڑے دے جڑ سڑے دے مشرک سڑے دے موحدین پی پیخشوی دی دا وقت نیکان پی پیخشوی دی اگوی ورطا ایمان خود لے دے دب اگوی اگا خبر بنی ایمان راڑا راغ کورتا کی ناس آخوا شور دے لکہ دلتا سے چلو چو چتا زما استازانو تا چا سووی کو علی وے آر سے پرخو اور منڈا اکڑا او زوانا تا خو سوباڑی سر منڈا وائی کرکٹ لا آگا منڈا کڑا خپل استازانو منی غیرت لا آخوا لاڑ وے آقومی اتبعوا المرسلین اے قوما ددی خلقو خبر او منائے اتبعو من لا یسلکم اجرا او ددی ولی نمنائے چتا سنسن غاڑی وهم محتدون دا خوب سملا روان دی اگوی لوی کافر خودے دے وہائے وی وہاں پکانوی ڈوب کو اگوی یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی ہائے ارمان زما قوم ہائے افسوس کہ زما قوم پیدلے زا اللہ پکم خبر بنے معاف کرم اے وسنے زمانے زوانا آغا زوان دمرا مرتبہ بیا مندلا مفتی قاضی ملا بل سند رور ایس عمل املا ندے کڑے ایمانی نصیب شویرے بیائے پخپل استازانو غیرت کڑے رے او شاگردہ دے زمانے ننتد استاز نہ ازدہ کے سارد استاز گریوان تلا سچائے تصاحبی یاسین نش جوڑی دے آغا خوستازانو بنی زان قربان کو او شاگردہ اسنیا خپل استاز حق بارس بانے زان خپل قربان کا اس کو دور دا سراغ ہے استاز تا ہوئی تبال اتوار لرازا زمانا دو میشتی رستو رازم استاز نمخ تراوانی خواہ آغا صورت چاگی کی دا آغا جٹ امی آغا غیرتی امی قصر آغا لدا آغیتا سورہ یاسین ہوئی زمان نبی فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم صاحب یاسین ذکر چکم قرآن کریم کی کم صورت کے راگلے دے دی صورت مارکی نبی علیہ السلام فرمائی دا صورت دا قرآن کریم زڑ دے دا قرآن کریم زڑ دے ولی ورطوئی وے ملاقی سر پاکے نا رور قاضی دے مفتی دے بل سرے نا دا سے نرا دا ذکر پاکے نشتا جٹ امیر سر بھی ایمان راوڑے دے پاشوی دمر مرتبہ بیا موندا سالم قرآن کی داغا صورت مرتبہ ٹولو کی زیادہ دا وجہ صدا زوانو
اے ځوانانو تاسو موږ چې مړو شو زموږ به څوک څه شی یاد کړي ښه سوباړی وه کرکټ کې څه شی ورته زه به ځان ته چېرته کانزل وکړم دغه څیزونه یې زیات کول زما ستا به څه تاریخي څه سوچ دې کړی دی هر چا به تاریخ پاتې شي زما ستا به څوک څه شی یاد کړي رستو ځینې ګډېږي نو دا ګډا به خلک یادوي ایوارډ به میلاو شي تا ته ته ګډا له پیدا وي طارق جمیل صاحب تبلیغی جماعت مقررینوں کی اوچت سڑے دے اگر وہی ارے دوستو پٹھان نہیں ناچا کرتے پٹھان اور ناچنا یہ کیا ہے داسری داو غیرتی قوموں پختانہ نہ گڑی گی تمہیں ناچنا کس نے سکھایا تاستا گڑا چا کھولے دا ستاسو دا مشران و تاریخ ہو تاسو خو اسلام جنڈا اوچتا کرے وا ستا خو په ملک تاریخ ہو ترالی گڑا دی شروع کرا کہ زمانگ نہ مانے دا خو مانائی کنا دا خو مانائی کنا بیا غلی کی جس گھر میں میوزک آتا ہے جس گھر میں گانا آتا ہے وہاں سے ایمان جاتا ہے کم کورتا گانا بجانا رالا التن ایمان رسخت شی کڑا اتڑی التن حیا رسخت شی حیا نہیں سوکو دے معاشرے سرا دیکھ لا منگ دا حرو پتا مئی حری بئی اداسی بئی پتا نہیں چا منگ تا دا حرو قصی کر لی دیل تبدیلی ہواری تبدیلہ یو خبر ہے اس خلیل میں رالا تاسو خود زمان خلطا بیغم اناسی ہے کتا زوانانو تبدیلیانی شروع کردی دیارونو جیداد خرس کے تبدیلی راوالا ہے کتا یو زوان پل لکن روپے لگولی دی وی مانا جنائیں جوڑا کئے ڈاکٹرانو اپریشنونو کسی یا خدا پاکا جنائیں خوب اس طریقہ ہوچو اس بے اقلی سوکو نکو پرانیان اقلی جو منگو ترشتہ ہوکو زمازوان دمرا بے غیرت شو چمانا وی جنائیں جوڑا کئے قرآن کریم کا دلستے وے الرجال قوامون علی النساء سڑی پا زنانا حاکمان دی ظالمان نا حاکمان دی ولی حاکمان دی یو سڑے مسلمانی یو زنانا مسلمانی نو دا خبر از اللہ رب العزت کتاب نکو سڑی پا زنانا حاکمان دی یو وجہ وحبی وجہ ورطوی لکی گی دا اللہ رب العزت فیصلہ دا چا سڑے پا زنانا حاکم دے با جائز خبر کئینو آقا با جائز خبر منی جائز خبر خواہ نا جائز نا یوشوا بس اللہ غورا کر دے دے جواب منگ سرا نشتے دویم وجہ قرآن وئی پدی بنی سڑی غور دی چے سالم رضی مزدوری تجارت دکانداری لین دین جائز کئی اتیار راڑی نو بی بی لور کئی دا دے اڑشلو دا دے چینیشوا اگولا دمرا لشور کی لکلے ادھر ذکر جسی شے گوری دارا تا اڈر دے یو غاڑے نا حاکم دے بل غاڑے نا خادم دے نبی علیہ السلام فرمائی اے زما امتیانو زخبلو بی بیانو سر خسلکو علائم زما امت کے خسڑے اغد چخبلو بی بیانو سر خسلکو ساتی دا ولی دا زکا چه تیر شوی زمانہ کے زنانو سرا دمرا زیادی شوی دی چه پخلے بنے سڑے چه اخلی نو سڑے رپیگی دمرا ظلم شوی دی زنانو سرا قرآن راغے زما پنم صورت را نگے ستا پنم صورت را نگے دا زنانو پنم صورت راغے سورت النساء آغا صورت چه دا جز قوم دا کمزوری قوم دا غوی حقونے پاکی بیان کری دی دا غوی حقونے بیان کری دا حقوق کتاب افسوس چدا دی دنیا کے نفاذ خونے کی گی پلکار بکی چینے کی گی اس منگ سو کو لیکن دو سالور خبری دی حکومت آجت تے آگے کے دا نور خو قرآن ماتا سر پروت تے کنا جو سزا نشو نافذ کولے جو سقسی بھئی جو منگ مجبوری دا
لیکن دا نور احکام پا زرگاو چی دی نو دا خود تا منل شی تا توی گاوند دا مسلمان ای کا دا تنشی کولی دیل با حکومت نافذ کی کتابانی حکومت ما نافذ کی قانون تا توی استاد ری قسمہ گاوند دے سر کافر پا گاوند دا غیاو حق مسلمان پا گاوند دا مسلمان ہے دا گاوند حق دو حق رشتہ دار پا گاوند رشتہ دار ہے حق دا مسلمان ہے حق دا گاوند گرے حق درے حق نمن گاوند دا سی نبی علیہ السلام صحابی را گئے دا اللہ رسول زخہ سڑیم کے بعد وی گاوند کی تپو سکا دیمان پتہ سڑی پا گاوند کی لگی گاوند کی پتہ ہوکا کتا تا خلق خس سڑے وی تا خس سڑے کتا تا خلق بات سڑے وی تا بات سڑے سبکو او زوانانو خپل کردار پا قرآن ہو گو رہے کہ قرآن ستا دا ناستا ولاڑا ستا گرد دل ستا چسنگ ناستا ولاڑا معاشرہ دا زوانے دا قرآن منینو ٹک دا نزوانانو خدمت کی عرض دے خپل زوانی پا قرآن ٹیس کا ٹیس علاوی دا ٹیس لازم ڈاکٹر ٹیس لکلے دے توم وایا ماتا ننیو سڑی ویلی دی چخ پلا زوانے ٹیس پا قرآن منیو کا بتا تا خی پاشوی تا دکانداری پل دکاندار ٹیس دیو کا پا قرآن ستادا دکانداری قرآن منیو کا نا منگا کودا سی نا دکانداری پا قرآن نتا تا دا قوم مشری پل دا مشرت پا قرآن و طلا مولی سیب دا قوم مشرم قرآن کریم زما بارک سوئی نو قرآن کریم ذکر کئی چھ دو قسم شرطو ندی دا قوم دا مشرت یو تبا ہمتنا کی بلبتا کی علم وی دین بدر سرئی نو تبا ظلم و انصاب کے فرق کولشی دا قوم مشر دے زان پا قرآن منی اتلی الٹرا ساؤنڈ دے پا قرآن بنیو کی ٹھیک شوا تدوڑو پلاری زامن دی دی لون دی دی راشا مولی سیب دمرمی زامن دی دمرمی لون دی نبی علیہ السلام لونو سر کم سلوک کڑاو چزو کم بی بیانو سر کم سلوک کڑاو چزو کم منگ دسی تپوس کو نا تو مولا سے بھی وی با مولیا نے پریخل تو مولا سے بھی راشا پا قرآن و گورا ستادا مولی توب حق پر استیات جزان تاک پر رسوائے دا قرآن و حدیث منی یا نا مولا بھوم در پابندی ندی با خلاف نکی کمی نے چھ خلق منکی اگر با پخبل نکی زردل تزگونا غورزو ما تاری او خبری نمانے کوما ابلی توار رتاولی دا ما کا خبری میز کزو الاڑے ما دیمولی تو بنے لانت دا اس خبر دا نا شاہ اشرف علی صاحب تا لک راویست چا ویدی بنے دم واچا دے گوڑا خوری سادگان خلق دے کنا مولا سے بھی ہوٹے قدار دے دمونو اشرف علی صاحب نا اشرف علی صاحب قصہ لکی وچا یو مولا تا لک راویست چنا دم کدے گوڑا خوری غریبی و گوڑا خو گران شیرے اوز غطا تا جو دیر ارزانا تا ما خیال سا چکای پستر گوینی وینا از تیروتو کی دکان کی بمام لی دلی اگا سیخ ہوئی نشو کن اگا نیک سڑے ورطا وی نن دموما دا بز سار دموم سار راوالا خدا پاکا نن بے دما چولے اگا سڑیا بچے بوتا مولا چنیت کے نہیں کہنے بلی توار لاشدہ تاویز توار پر زیاد پیدا کئی ادا جمعہ مازیگر برا چترینی میں بچی خواہ صحیح دا جی آقا جو بل رز را شاگردانو حضرت خدا خوب دم کڑے بدیو وی نا مالا حیارا لدخپل ربنا زب اخپلا دا دے گوڑے دومنا شوقینی میں چدا جیب کی میں پرتائی عادت میرے مالا حیارا لچزر دم اچھوں بیا اللہ تا سوال کم خدا اوڑو کے منے کہ اللہ بھئی واہ لوی غیرتی تائی پس پینے گرے دان شرمولے دا تخری اتما شم منے کے مخکنی علماء کی غیرتو دیر زیادت اللہ دے آگا من کیوں مراولی ممبر نہ کم منے کوما پقبل نہ کوما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پقبل فرمائی اے زمان امت نبی علیہ السلام فرمائی زخواغا کار نہ کوم چرے کم نہ تاسو منے کوم زخواغا نہ کوم چرے تاو تے منے کوم اگا ما چرتا کرے دی اگوزا نہ کوما عزت مندو سبا کھو دا سی بکھو
یو تابعی دی. تابعی هغه چاته وایي چې هغه صحابي لیدلی. تابعی دی هغه خوا کې یو سړی تېره. تاسو په غور خبرې وره، زما سره 10 منټه پاتې دي، زما نور بس دی. تابعی دی داسې یو کس تېر وت، هغه آیت ولسته. پخوا خلکو قرآن سره مینه وه. آیت ولسته لقد انزلنا الیکم کتابا فی ذکرکم. اللہ وی یقینی ما کتاب را لگل دے، ستاسو پاکی ذکر دے، ستاسو پاکی بیان دے. سڑے خدا کا آیت ہوئی جو لڑا گا پیزا کی پوری ہوا دیتا بھی ہوئی لار شاہ لکا قرآن زما راوڑا، زما قرآن کریم راوڑا. قرآن راوڑا اتلسما پارا کلا اکڑا اگے کی چویلست قد افلح المومنون، مومنان کامیاب دی. وی والی قرآن راوڑا میزب کے زان گورما دی سڑی وی قرآن کے ساتھ ذکر دے زان گورم زکم دے کی ملاوی گما دایتو نے اولستو بیائی زانتوی اے سیبا استا ذکر دی دے کی نشتی دا دی مندارو نخی دی دا ٹولی تا کی نشت دے مخوشا لے گا زانتوی مخ کی لار بل زیرہ وارا کہ دا سلوک من قرآن سر شروع کہ انشاءاللہ من بسم شو بل زیرہ وارا وعباد الرحمن اللذین یمشون علی الارض حونا بد اللہ بندگانا غدی چزمکہ بنے عجز عجز سر گرزی ورپسی نوری نخی دیا ٹولے آیتونے ہوئی وی دل تم نہ ملاوی گی مخوشا لے گا مخ کے لار بلائے تیرا واراو والسابقون الاولون آغا پخوانی مخ کی تیروتی خلق وی دا خزوانانو ادا پخوا تیروتی دی قرآن وی دے کے خودتن نئے استرگو کی اخکرا لے وی دے کے خوزن نئے ما دا خو پخوا زمانو کی تیروتی دی مخ کے لار بل زیرہ واراو بل زیر واڑاو آگئی کسو بل زیر چر واڑاو خلطو عملا صالحا زن دا سے خلق شتے چھ بدایم کئی نیکایم کئی نیکای بدای دوارا گڑ وڑ کڑی دی زانتوی اوہو دا قضے کے تملاوے گے دا نور تا اسے پتما بنے روانی دا سے قرآن من زان راکا گا مونگیو پلان کی مولا بل راک کا خواہ او مولا صاحب زان راکا گا دے زینا دے تنگی پورے راکا گا چھ برابر شی بل مراکا گا دا راکو کتاب نو محمد رسول اللہ پہ اخپلا والزان برابر کر دے اغین بعد قوم طویلی دی زکر دے حضرت تقریر کی اثر ہو زمان تقریر کی اثر نشتے والی نشتے خلے بنی سویمہ مصر کشتے نا اثر نشتے نا زمان اثر والی ختم دے زمان پخپل تقریر عمل نشتی پخوانو نیکانو علماء تقریرون داسیو چے ہندو سکھ پا پلار روانو جنج دی ہندوانو با روانو دے بدلتا قرآن بیاناو لکا دقا روڈ چے بیرتستاسو دے ادھی ہندوانو جنج پہ روان دے نو اغبا بیلکل غد ریدل ہندو قرآن سرسکار دے نا دی قرآن با غیر تیردن کی ہندوان ایک دم باونی ول دا سے اثر باوچی ہندو با مخی تا قدم تا نپریخ بیا ہندوانو جنجو یو مشر وغیر آگئے اگر عالم توی خدای لحاظو کا تا قرآن لخپل بن کا زما وعدہ دی خراب کو اس رضا کو مسلمانانو تا لگیا ہے متزا کنا وستا قرآن زما جننی واللہ خدای تا گورا او مولی سیبا زماستا قرآن دا مجلس نا پاسی کور تزی او دا قرآن سر ہندو نیولے کی گی سفرق شتے خواہ فرق دے پر اللہ عزم پہ حال بنتے رحمو کی ستاسو خدمت کے با آیت لستے ہو ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس دی دنیا کی جس غلط تبدیلیان راضی غلط ظلمون راضی یا غلط بادشاہن راضی یا ریٹون گرانیگی یا فتنی مصیبتنا بدمنیان راضی بما بل مملات متا کوا قرآن وئی بما کسبت اید الناس فتنہ سبد انقلاب چرازی پا دنیا کے اے خلقو اللہ وستاسو دلاس پا خبر رازی ستا دلاس دا عمل دا وجہ دا مصیبت رازی ستا دلاس عمل وجہ دا مصیبت رازی
خپل لاس ټیک کې منګه ټیک شو هر څه به ټیک ټاک شي پوه شوې هر څه به ټیک ټاک شي سیاسي مشران به یې پکې تا هغه هم یو ترتیب دی لري سمه خبره ده کامیاب باغ سیاسي مشري چې حکومت وقت نه د دې خوار قوم حق راړي 100% آغا دو تاواله کې یارونو ادا شی ما ته ملاو شوی دی تاسو ته کوم نقصان تکلیف ته ادا دی جی علیحده په ولګوي ادا امانت ما تاسو راغلی ادا ملاو ادا ما تاسو ته راک ان تؤدوا الامانات الى اهلها صحیح خپل د امانت چې چا دی هغه اهل ته حواله کا تب بغیر د وټونو ګټي بیا چې دې قوم ته د دو حق میلاوي دو بیا بل ولې وټ ورکوي نه څه ضرورت شو هغه حق نه میلاویږي خلق خپه شي ته نه مصیبت جوړ شي علماء کار دی د شیطان د غلامۍ نه آزادول سیاسي خلکو کار دی چې هغوی د دوی څه حق اخوانه راوړي وینا دغه شانې کوي چې څوک راوړي جو راوړي څوک چې نه راوړي نه به راوړي نو حق راوړي دوله ورکې قوم اساس زه مشر کړی وم دا د حقونه دي دا خپل واخلئ علما د خپله ډیپټي کوي دوی د خپله ډیپټي کوي او انصاف تله د خپل لاس کې ونیسي انشاءالله دا علاقې به ټیک شي عزتمندو دا دینی مدارس دا په پوزو باندې ناس علما دا زما ستا زوی نه زما ستا زوی جوړئ زما ستا زوی نه زما ستا زوی جوړئ زما ستا بچی نه زما ستا بچی جوړئ که دا لږ لرې شي که نه داسې مصیبت باندې به در سر شي چې کور کې به درته اوري اور امن د کور امن د علاقې په دې قرآن کریم باندې راځي په بل څه شي باندې نه راځي دا ستاسو دیني اداره ده الله دې له ترقي ورکړي تاسو د قوم دا فرض دي چې د دې علماو ذمه دارانو قاریانو علماو د وینا نه بغیر دې کې چې کم ضرورت دی په خپله یې دغه کوئ یو ځای کې داسې ډېر لوی پروګرام ډېر مخلوق و شاته نو د مدرسې او ډېر خلک جمع پروګرام و دغه شانې هغو ته مې سړو چې وړو موږ کرنۍ موږ دکاندار ماما نه قرض راوړو که نه ویاو نه یې که نه نو نه دې راوړو که نه نو څنګه نه راوړو ضرورت دی که نه داسې ده ویاو مې اسانه خبره کوم که تاسو خوښئ دا چت په یو ساعت کې کوو وي مې کوو وی بلکل مې یو سریا یو تروړه سیمټ څوک واخلي په خپل مټ زما یې دې ځای کې اوس دې ته نه موزګار چې دا سیمټ شمارم خو که تاسو کې مې غیرتي یو سیخ د سریې یو نه 40 فوټې کې سوی یو تروړه سیمټ دا چا چې خپل ټیمپري او 100 ټیمپري شګه ورده پنځه شپږ ورځې وروسته ټلیفون وشو چې 7 ټنه سریا جمع شو سو 7 ټنه زمونږ له چې څو لګېده د هغې نه نیم په نیمه زیاته مې پرېږده بیا راګوره د سیخان چت کې پرېږده له پاسه به بل را پرېږده کم تا ته څه تکلیف دی مصري صاحب ته وایه اوږدوه یو ساعت کې 15 منټو خبره نه وه 7 ټنه سریا نن سبا حساب کې څو شو خو 14 لکه روپۍ شوې که دا چې اخلی دی ته راوړې خو دا عمره لګي بیا په 2 لکه به هیله ټن رسي دغه شان چې موږ تاسو غیرت وکړو څه ګرانه ده دله چې څه ضرورت وي دا ستاسو فرض دی دا ستاسو بچي نه ستا بچی جوړئ جنت جهنم پرېږده خپل کار به کوي دلته خیر دی نشته دقه زوی به دې رانیسي دې پورې دې ګټانو له به دې راخلاصوي راخلاص یې کړه یې رونو راخلاص یې کړه 500 زامنو پلاره مخکې کلونو خبر ده پېښور غونې ښار کې ډیران ته غورځولو 500 زامنو پلار ما سره هغه سړي هغه فوټو هم شته ډیران کې داسې پنډوکې ونې پروت دی هغه موبایل کې راسره شته دی پوه شوې 500 زامنو هغه بیا خلکو راونی هسپتال تک ګرم که دوایانې ورکړې وی دا ولې وی دوی زما د ډوډۍ دوی نه تنګ شي د بوډا به څه ډوډۍ یې رونو بوډا معده خو کار نه کوي لسته نوړی غټ لوی تکړه بوډای جوړ 15 نوړی به وخوري دې باندې 15 زامن درې درې نوړی تخبل پلار نه شي ورکولی دا چې دین پکې نه کنا تعالی نور دشمنه ضرورت نشته تا تستا زوی به الله را پاسې تا بجو خمبيره کې مونږ ورته خمبيره کول وایو تاسو ورته شي لہذا دا وکای جنتونه خوري هغه وګدي خبرې دي چې مې کې څوک نه دي او د سی وکای چې د زامنو
غور دا نیکان علماء ربانیین کئی دی مسلح بنے دی جانمازون و ناس خلقو ستا بچینا ستا پلار نہ جوڑی پلار خو اغبل تعلیم جوڑی ستا بچینا ستا پلار اغبل جوڑی دا علماء لکلی دی کہ دین دی اونخو زوے بستا پلاری تبا دا غزوے دا علماء لکلی خبری دی اللہ دی دا سی نکی روستا بوتلی و روستا وی تعلیم پی کو روس والا باچا کابل تویلی تمن لالکان دا کس تعلیم ورکم لنڈا دا لاڑا بیارالا چرالا غا یو زوی تا شپی پلار وی بچتا تعلیم پورا کو روس کی وی آو وی استا وعدہ ماں منے پاتے رے استالا وعدہ کوشش کم آگا وی پلارا کے نپقا لارا پوش زدہ تخیم لارا دا زما دوخ ویندی چیدی دا کشاره زما خوخا دا تستا کمی خبری تا مخا دا خواندیو کو اے رونو دا ور سرکے کنی دقا چل سرونہ کنو اے ہاں اچھا زمرم زمان پا قبر راش پیشابو کا دا سی حالت من روان دے شکر دے علماء ودا کئی چا تاسو تا دین خولے دے ساسو بچو تا دین خی او سه ضرورت کی پخپل رازا مصری د لاس پوکار کوا یا خوشل دیاړه نه کوي یو 15 دی کې مفت یو کدا ستاسو د اخرت یې سشوا اخرت سشوا نو تاسو به کوئ ان شاء الله دا سه ماته ګډي اچارو شانی اچارو دور روان دي چا ماته وی لاره کې روزه را روانه ده اچارو شانی تقریر څه خبرې سو ما وکړي خپکهګه مو سخت نرمي بشي وی او یو بل رواج نه خبروم نه یو چې څنګه تاسو څنګه خو یو خدای خبر دی خدا قسم منګه وګي دوته چاوي چې منګ راواله ها نو راواله نو سمبالوا نو دغه شی دی دغه بکو قرآن من ځانو ګوره بس ها خبره پاتې زنانه د خپل ځان په قرآن وګوري ستا دا جامع ستا صادر ستا پوزیشن ستا خبرې ستا ناسته ولاړه دا قرآن منی هغه دی وګوري قرآن کی دے باستے ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات دل روح کال لگی پوشوی نو زنانہ دے زان پا قرآن اتلی بڑاگان اتلی حاجی صاحب دی اتلی امیر صاحب دیم زان اتلی چستا امیری دا قرآن منی مولی صاحب دی زان اتلی ستارا مولی توب قرآن منی کاسی پردی چوپی گنی خوان بونکی اللہ زن پال رحمو کی یو 3 منٹ اپی دے لوز نزیاتے ہوشو اگی معافی غوارما